نشامن سرپ میرو رالم ستا دیارای شال گجو خان بابا لورما پا دیر تپا بانی نزار شامن سرول بلنور کم چی منگ پخپل کلام انوان سی غزل نمخ کی نفسو شیرون دی بلا مینت میں ورطاو کرلو رضا میں کرلو بلا مینت میں ورطاو بلا مینت میں ورطاو کرلو رضا میں کرلو اس دیار دخ کلولو رال چل نرازی واہ خپل لاسا می پاگل کلی ونی می کړلو اوس ته نزار د صبر ولو را لچل ناراضی ډیر خو او راوز نه د کور او وادي کوي جانان راوز نه د کور او وادي کوي جانان په ما سي پردي کلی کې شپې کوي جانان او دروغ وي کر اختیاوي زيومن ملګرو دروغ وي کر اختیاوي زيومن ملګرو نرم و نرم شوندو چې باندې کوي جانان ډیر خو او غزل چې ان د زړګي سر لمی دا غونه ور کوي ها ان د زړګي سر لمی دا غونه ور کوي سترګي بجلی دا سم شاټونه ور کوي واه او چې ګل می ور لور کو نو شولا ځان ته مغرورا ها چې ګل می ور لور کو نو شولا ځان ته مغرورا وی ګل خلکو ګورا ګلونه ور کوي ډیر خو ډیر ښه ګل می ور لور کو نو شولا ځان ته مغرورا وی ګل خلکو ګورا ګلونه ور کوي او بچوې د مرو ای ور لوا چاو کوم سای کی ها بچوې د مرو ای ور لوا چاو کوم سای کی بی بی ور لزلپ کی ولونه ور کوي ډیر ښه او قربان دې د خایستا او د مینې نه جانانا ها قربان دې د خایستا او د مینې نه جانانا سړی ته رنگ پر رنگ کې پیتونه ور کوي ډیر ښه او دا مخ کې داسې نوا چې دا سچل پیلا وشو دا مخ کې داسې نوا دا مخ کې داسې نوا چې دا سچل پیلا وشو نزار لچ په هر څه قسمونه ور کوي ډیر دا خاغله نزار شاه منصورې چې ډیر خوندور شیرنتی مون ستایو نړۍ منل ګران ورګري